اسان کار نه دی یارۍ د کتابونو ما ونیوې لمنې په زارۍ د کتابونو او په نیمه شپه ځې غلو نه یریږې موټروانه ښه تا ډکه کړې ده لارۍ د کتابونو او ممتازه په ځان نه یم د پارک په بینج به شپه کړم حیران یم چېرته یوسم المرۍ دوستانو په رهبر تلویزیون درته سلامونه او نیکې هیلې وایم پښتون ځوان شاعر ویاړلی شاعر متحرک شاعر صادق حسن صاحب را سره ولاړ دی د صادق حسن صاحب نه شعرونه اورو صادق جانه ډېره مننه چې زموږ ټي وي ته مو وخت راکړو ډېره مننه خوشحاله اوسئ زموږ ګران کتونکي غواړي چې ستاسو نه یو غزل واوري خوښ وشو مننه ډېره مننه د غزل مطلب ده د چا په زړه باندې قبضه وهمه د چا په زړه باندې قبضه وهمه د چا په زړه باندې قبضه وهمه ځان په دېرشمه سپاره د چا په زړه باندې قبضه وهمه ځان په دېرشمه سپاره وهمه مننه یو کار کوم د زمانې په خلاف یو کار کوم د زمانې په خلاف یو کار کوم د زمانې په خلاف د ښار په لوی سړک خیمه ډېر ښه احتجاج یار بیا مننه یو کار کوم د زمانې په خلاف د ښار په لوی سړک خیمه وهمه او ستا تګ نه پس څه بلا ووهلم ستا تګ نه پس څه بلا ووهلم ستا تګ نه پس څه بلا ووهلم په خپلو خپو خپله سایه وهمه ستا تګ نه پس څه بلا ووهلم په خپلو خپو خپله سایه وهمه خپلو خپو خپله سایه وهمه او ویر یې اخیستی یمه منډې وهم ویر یې اخیستی یمه منډې وهم ویر یې اخیستی یمه منډې وهم شپه ده د هر کور دروازه د شعر بیا ووایي ویر یې اخیستی یمه منډې وهم شپه ده د هر کور دروازه وهمه او محبت دا ښېګړه راکړه راته محبت دا ښېګړه راکړه راته محبت دا ښېګړه راکړه راته ځان په څپړو هره شپه ډېره محبت دا ښېګړه راکړه راله ځان په څپړو هره شپه وهمه مننه ځان په څپړو هره شپه وهمه یو څوک نڅا کوي په نوي انداز یو څوک نڅا کوي په نوي انداز نڅا کوي په نوي انداز صادقه زه ورته تبله وهم یو څوک نڅا کوي په نوي انداز صادقه زه ورته تبله وهمه ډېره صادقه زه ورته تبله وهمه درنو دوستانو د سید محمد صادق حسن صاحب نه مو خواږه شعرونه در واورول د ده نه د ده د خولې نه دغه شعرونه را ایستل زموږ کار و د نړۍ ګوډ ګوډ پښتنو سره تاسو شریک کړئ د بل شاعر پورې را سره اوسئ د لوی الله په امان